السلام علیکم مینوال امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ بوئ. علي شاه 007 عزتمنو په څلورو میاشتو په تبلیغ کې لاړله او راځي د هغې لومړنی بیان تاسو باندې موږ ووایو چې څنګه زبردست بیان یې کړی دی او څه ویلي دي مکمل تفصیلات عزتمن تاسو موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ. تاسو ته به پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي وکړم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نه وي چینل هم نه وي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ چې خوا کې وسه د ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنو په سوشل میډیا باندې همدغه شانتې دا خبرونه روان دي او تصویران شیر کېږي چې علي شاه 007 سولن شاه او داود شاه درې واړه یعنې په تبلیغ کې وتلي دي او نور د غلطو کارونو نه او دغه د فحاشۍ ډانسونو نه او د کنځلو نه یې توبه ویستله. خو مینهوال چې مونږ ټول تفصیل اول څه چې وکتل نو بیا مونږ ویل چې مکمل معلومات خپلو مینهوالو سره شریک کړه چې دا رښتیا دي او که دروغ. چې مینهوال چې مونږ مکمل معلومات وکړو اول څه چې وکتل نو د هغې نه بعد بیا مونږ وغوښتل چې خپلو مینهوالو سره دا خبره شریکه کړم. دا مینهوالو دروغ دی. علي شاه 007 په تبلیغ کې نه ده تللی او نه سولن شاه تللی. داود شاه د څلورو میاشتو اراده کړې ده او پټکې هر څه یې اخیستي دي او ښځې ته ویلي چې زه به نور څلورو میاشتو تبلیغ کې ځم. خو یو څو ورځې عزتمنو دغه شانتې په دعوتونو کې وګرځېدلو او خلکو ته دعوتونه ورکړ خو تر اوسه پورې لا په تبلیغ کې نه ده تللی. کور کې ناسته دی او خپلو بچو سره دی او ویلي دي چې انشاءالله په تبلیغ کې به ځم خو یو څو ورځې ته کې خلکو ته دعوت ورکړم د هغې نه بعد بې اراده کوم او روان به شم. خو مینهوالو ځان د تبلیغ دپاره ښایي یو شی تیاری کړی دی او انشاءالله یو څو ورځې کې به وځي. مینهوال زموږ ته سره تر نن ورځې خبرې د دې پورې د نوي معلوماتو لپاره د سره زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.